کومر ګورو دا اندرو ازیت روان يم یو خامو شران را بس موږ دا یو روان يم زه څه به دیواله ته وخی جو بر بال ټول کوش سم هغه خپل سرحدي ځواکو سره دی بولس ټول خپل سرحدي ځواکو سره دی حمادا ولاړ دی کجر خان هم دا دی راورسېدی ژوندی دی و نیمجان سره ولاړ دی شایم دادی ځان رسولی دی وایم پښین غلی یم بس زامر په انتظار دی بس افغانستان شای شهید ژوند غواړو شهید ژوند دی څنګه شو دې دا ولای جاما دا ولای دې نو بس دا دې بیا فاطمه ولای دې دا جاما دا ولای دې دا ما دا ولای دې دې فاطمه دا دې ولای څنګه ټول درځي پوره او فاطمه ولای ژوند ژوند کاله دې کته د خپل سره دې ځواکو سره ولاړ دې دې مې ژوند دي نشو بلام دا دې مصروف دي خو نه دا دې بلام دا دې دلیا راشه دا دې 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 دبر باران سوې دې د دوار طرف سره دغه طرف سره دغه طرف سره افغانستان جنډي ولاړ د ورونه بل په خوا کې ورونه بل دي کم کم ملمیږي نور مشران هم راځي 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 اګه د مټ کړي دي دبلې شروع دي لغړان دبلې وسوم غرزي دبلې شروع اسمه دي اسکر وبته بند کړه لغړان ټول شل مين ته کېمه واخسي شل مين ته کېمه واخسي شل مين ته بعد بار عالم نیز د خیره لادی کرنر بل تو واپس لاری نه دا نه دا تو نه اسکر اجازه نور کی لغاریان و دې ته چوار وی نور لسته الله اکبر جنجال جوش لغاغانو باندې وزرسن لغاغانو باندې وزرسن لغاغانو باندې وزرسن شروع سولې برڅ پتا د بل شروع سولې دای دې دبل شروع سولې دبل شروع سولې دای ها لغاغان تاروخ باندې وروکي تکان شروع دې لغاغان دبل فرش Thank you.
جنگ دوام لري، جنگ شروع شو، د دوه طرفه جنگ شروع شو.